مبارک نشست کی اولنے سوال یو رور کردے چی زمانگا پدی علاقو کی او زمانگ پدی خلقو کی دیو مشہور مسئلہ دا چی سہر منزل جمعت ورشی نو خلق با پرز منزبن ولاری جمع با ولاری او بس سنت کی دا دوی دا کار صحیح دے او کسی ندے الجواب پدی مسئلہ باندی ما سو سو پیری تفصیلی خبر کردے دا او پدی رو زینو کی دا نصیحت من کردے او بیام باز خلق دا تعصب دلسا او باز دا ناپوہی دلسا خپل عمل کی حدیث کی دا خبر واضح راغلی دا چی کل فرض منزد پار اقامتو شی نو بیا منسکون کی لپکار دا چی دی منزن علاوہ پا بل منزد کی مصروف نش او پا دی کی واضح حدیث تے پسی مسلم کی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اذا اقیمت الصلاة فلا صلاة الا المکتوبہ چی کل دا منزد پر اقامتو شی او پرز منز ودری گی نو بیا منز نکی گی مگر دا فرزی منزنا علاوہ دا فرزی منز کی گی یو حدیث کی خودی سے واضح را گلی چی منز نکی گی دا گھٹیم کی مگر آگا منز چی دا گی دا پر دا اقامتو شی یعنی صرف دقا فرزی منز کی گی بل نکی گی او دا دا مشہور امامانو علماء دا قول دے پا دی کی او بل روایت امرازی پس ای بخاری سے مسلم کے گر دیتا گر سمر واضح روایت پا دی روایت کی دیسی لیچی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو سڑے وری دو وقد اقیمت الصلاة دا منزل پار اقامت شوئے یصلی رکعتین دا سڑے با دو رکعت والاڑ اقامت شوئے دا با دو رکعت والاڑ دا سمر واضح روایت تی فلما انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم كلجي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي منزنا سلام وگرزو نداري كي دا غسلي تيوي الصبح اربعا الصبح اربعا السهر دا موز تا سلور رکاتك او کسنگا فرزي موز گرت سلور رکاتك ايك يعني ردي بيوكو ما ندا جلا طريقه دي سيوا ندا سيوا تو یہ پرزیمونز گورے سلور رکھاتے گئے مطلب دا دے پیغمبر دے تب اس کی یہ پرزیمونز دے سلور رکھاتے گئے مانا دے چیلے نفل کو بھی گنجائش نیشتی دے سنتو خود دے ٹیم کی گنجائش نیشتی دا اس خواہ واضح روایت تھی بلکہ امام بخاری رحمه اللہ پا خپل کتاب کی پدی حدیث تا بہر ربان دے باب دی سی لگا ولی دے باب اذا اقیمت الصلاة فلا صلاة الی المکتوبہ باب پا بیان دے دی مسئلہ کی چی کل دے منزد پر اقامتو شی نو دی موز نالاو دا گھٹن کی بے نفل و سنت موز دا نکی گی دا خو اتفاقی مسئلہ دا طور نفلو نو ببارکی سوائے دا سحر دا منزد دی سنت نچی دی کی بعض علماء اختلاف کرے لکا احناف دا وی احناف علماء وی دا سحر دا منزد دا سنت چی دی دا بلازم مخ کی کہے چستا زڑکی دائی او دارت معلومی چیترہ دویم رکات را گیرہ ولیشی ایمانا دا دویم رکو نو بیا دا دو رکات اولو کا بلکہ بازو پکی دا ویلیو قول دا دے وی چیتا تا دا پتی چی دا خیرنے تشہود را گیرہ ولیشما نو بیا دا دو رکات کوا او بیا دا ویلی چیتا با بہر کے دا جمعات نا بہر کا طاقت کیا کنی بے جمعات کی دن نے کولیش خو جمعات کی دن بے گوٹ کی بے زان لکے دس فونو نجودا خد دلیل سے دے دلیل سے ربودی بندی وی دلیل داری چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر پا سختی سری ویلی چی دا سنت بکے دی جواب ہو کو چی دا خبر دوی سنگا دا دی حدیث مبارکی دا وی پیغمبر دا سڑے پا دی منہ کو دا جو تا پیغمبر ہوئی چی خواست سہر موز دا سلور رکھاتا کے
ویده پیغمبر پا دی منه کوزه که چی ده دی دو منزونه که فصل نه راوسته یعنی سنت او فرضی جدا کلی ندی سنتی اکلو داری که بسی پرس کول نو ایزه که پیغمبر منه کو جواب ده دی داری چی پا فرض و پا نفلو که فصل او دا مسئله ننزه تفصیلی بیانو ما او دی دا پاره تفصیلی بیانو مزه که چی اکثر ملگیری دی باره که تپوس که جواب ده دی مسئلی اگه داره دوی چی رکم خبره که چی تا سودا وای چی دی صحابی فصل نو کرده جداوال نو راوسته یو خدا خبره ده زن نکول دیستی ده خبری خبری ده پاره چی زمان ده خبر مضبوطش حدیث واضح ده یو سلی ده سنت یو کرو او سلامی وگرزو او بی فرض یو کرو فصل راوی کرنه ده تو سوی فصل راوی کرنه دا سڑے شاہ تا بل صف کی ولائر لے سوک چی سنت کیا خودی پرز والا سر پا صف کی نہیں ودری گی گنا اگو شاہ تا ولائر لے گا چی کرے دا فرز منزد پر اقامتو شو آگا بیا ورس تا چی رخ پر سنتی ختم کرو را گا صف کی ودری دیتا جدا والے نوی جدا والے خوبی گر آگا لے دا نو دا جواب دا دوی کمزور ہے چی جی دیگه صحابی فصل نورا و سیزه که پیغمبر منه کو واضح خبر داری چی پیغمبر پا دی منه کو چی فرض منز ولیل تسنگ در فرض منزل پر اقامت شی تسنگ سنت کی دی واضح جواب چی او دی کرتی یو خیسته او خو واضح حدیث تی ہوئے در قیس ابن عمر روایت تی امام ابو داود روڑه پنور کتابونو کمشتی چی اگه کرد سحر منزن فارغ شو فرض منزیو کو فارغ شو بیا پسی ودری دا سنتی کول سنتی کل کول منزن پسی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیتا پوسو کو وی سحر منزگور سلور رکات رستا کس نو یا رسول اللہ مانا دا دو سنت پاتی شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیتا فلائی دن بیا سید بیا سید دی حدیث دو مسئلی ثابتی شو یوا چی سحر دا سنت دا نپاتی شو دا منزن بعدی وکا او کچر تا دا منزن بعد نکی دنو پیغمبر دی صحابی تا خنس واضح ہوئی چی دا گوری نکی گی دوی ما دی صحابی پا پرزو پسی داریک سنت کردی دی نو کچر تا دا فصل راوست نوی او دا فصل نوی راوست دن پیغمبرو تا فصل نوی راوست جداوال اخواغ راوست دا فرزو نی سلامو گرزو کن او بیئی سنتو کرو خواہ یو بل دلیل پی والا پس ای مسلم کی دا روایت تی دا عبداللہ ابن سرجس اگوی یو سڑے جمعات ترانو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی صلاة الغداء پیغمبر دا سحر موزگو نو دی سڑی فصل رکعتین فی جانب المسجد دی سڑی موز دو رکعتا کو کم زی کے دا جمعات پا گوٹ کے دوی پیغمبر پا دکا سڑی رد پا دیو اوکو زکا چاگوی جداوال نورا وسته دا اس کا واضح دلیل والا دا سڑی دورا کاتا کئی کم زگی کئی دا جمعات پا گوٹ کی والا ہے خواہ بیا دا پیغمبر حسن سر منزی کی ورنان ہوتا نو پیغمبر ہوتا یا فلان اے پلانیا بی ای صلاتین اعتددتا کم یو منز دیکھ پر شمار کرده دا مونز چی دی زن لوکو دا دی شمار کو کنه دا مونز سر چی دی کرده دا دی شمار کو دا سحر مونز دا اس کا واضح دلیل دی کچر تا معنی داوی چی پیغمبر پا دی غبل روایت که پا دی کسرت پا دی کرده زکی چا فصل نو راوسته نو دا فصل راوسته کنه راوسته سنگ راوسته جماعت با گوٹ که ولیده اگو جماعت با گوٹ که ولیده سنتیو کرو بیا راگه سمر فاصله بگراله و سمر جداوالی راگه نو دا خبر چی کم مولیان کئی دا خبر دا گوی سدا دا کمزوری دا یو روایت ہم ذکر کئی پا امام بیحقی روڑے پا سنن کبرا کی پاگی کی دا دی ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اذا قیمت الصلاة فلا صلاة الا المکتوبة دا منزد پاری چی قامتو شی دا فرض منزن علاو بل منزن کی گی الا رکعتی الصبح سوائے دا سحر دا منزل دا سنتونا کو دا سند دا محدثین و پنیز کمزورے دے دا روایت سندن کمزورے دے
نو اولنی خبر می تاسو صدا کوله چې د حدیثونو خدا خبره واضحه ده چې فرض منځ د پر اقامت وشي نو دغه ټینګ بل مونږ نکی اوس د فائدې لپاره به دا ذکر کو یو سړی دی په سنتو ولاړ دی او اقامت وشو دی به اوس کوي په دې مسله کې د علماو اختلاف دی چې دی به دا مونځ ماتی او کنه به ماتی او کنه پوره دي کې خو لنډ دي پوره کې بعض وایي که دویم رکعت کی نو بیا دې پوره کې او که په اولنی رکعت کې نو بیا دې مات کی په دې کې راجح ده ښکاري والعلم عند الله چې د منځه دپاره اقامت وشو او ته په سنتو ولاړې که په هر ځي کې که په اولني رکعت کې که په دویم کې دا مونځ به ماتې ځکه چې دا حدیث ښه واضحه دی اذا اقیمت الصلاه فلا صلاه الا المکتوبه فلا صلاه مونځ نه کیږي او دې حدیث کې دا نه دي ویلي چې کوم مونځ نه کیږي کوم چې اوله کې که نه په منځ کې سړی که په آخره کې او نه عام خبرې کړې چې د منځه دپاره اقامت وشو نو بیا دغه ټیم کې بل مونځ نفلي مونځ بیا نه کیږي وجه دا ده دې حدیث کې ولې منه راغلې ده چې دغه ټیم کې بل مونځ مه کوه یعنې د فرضي مانځه نه په بل مونځ کې مه مصروفه کیږه نو که اوس موږ دې سړي ته دا وایو چې که ته دویم رکعت کې بیا پوره که خیر دی نو دې مصروفه شو د دې مانځه نه که نه مصروفه شو نو بیا دې حدیث څه مطلب شو زما په دې خبره ورسېدې که نه ها بعض علما دا وایي احناف علماء زنگ بده ملکی چی کم علماء دی اگو داوی وی دا سنت بده پا دا تیم که کئی چی کل جمع ولاده ولی وی زکر چی پیغمبر پا دی بانه دیر پا سختی سر امر کرده خدا خبر خو سیدا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بده سنت نه پا سپر کی پری خودو نه پا حضر کی پری خودو ویو حدیث کی دیس رازی چی رکعتا الفجر خیر من الدنیا و ما فیها دا دو رکعت د سهار د منځ دنیا او دنیا کې چې صحیح د هغې نه غوره دي دا خو صحیح خبره خو چا دا ویلي دي چې د یو خبرې د یو سنت منځه دومره تاکید راغلی دی نو د فرضو په مقابله کې یې کوه د خدا مطلب خو نه شو کنه هلته موږ سره بل حل شتي حل دا دی که تا نه د سهار د سنت پاتې شو نو د دې د قضا د راوړو گنجایش شتي اوس کې سړی دا وایي چې مذهب کې گنجایش نشتی په کتاب کې نشتی مولوی سمې دي زه د هغوی خبره نه کوم زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره کوم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیثونو کې د صحابه کرامو نه دا گنجایش را نقل دی یو سړی دی د سهار سنت تی پاتې شو دی راغی جمع ولاړه ده یا دی ودرېدو په سنتو باندې او جمع ودرېده او د مونځ مات کو جمع کې شریک شو اوس د ده سره دوه طریقې دي د سهار د منځنه بعد دی قضا راوړی شي او کنه نور راختو ته انتظار کوي چې نور راوخیږي د هغې نه بعد دی قضا راوړي او د دې دواړو جواز په حدیثونو کې راغلی دی حدیث ته ابو هریره رضی الله عنه امام ابن ماجه راوړی چې په هغې کې دی دی ان النبی صلی الله علیه وسلم نام عن رکعتی الفجر پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دوو رکعتو نه اوږده پاتې شوی فقضاهما بعدما طلعت الشمس لنور در خطون بعد دي قزارة عبد الله بن عمر رضي الله عنه ما نم نقل دي چاگه ورس دي قزارة وليد نو كتان سهر سنت باتشي كسوك داوي چه دا باتشي نو بيا بسكو ما وي كباتشي نو ورس دي قزارة وليشي قزا بيا كدا سهر منزن بعد كي فجر دا منزن بعد او كنور را خطون بعد كي دوانا جايز دي والله اعلم امید دیجتا سو بگه مسئله پوشی بھی